د کابل نیوز ګراوند لیدونکو سلام. د دې اونۍ په تحلیل کې را سره د ښاغلی ستار سعادت د افغانستان نومیالی حقوق پوه او د انتخاباتي شکایتو کمیسیون پخوانی رئیس. نن غواړو په دوه موضوعاتو باندې وغږیږو. یو شمېر د پخواني حکومت تښتېدلي چارواکي سرغړون شوي دي او د مقاومت په نوم باندې او یا بعضې د جلا وطن حکومت په نوم باندې د یو تشکیل جوړولو کوشش کوي. په کم شکل باندې چې دغه حکومت د منځه لاړ او په کم شکل باندې چې دوی لاړل پیسو تختولو غلا او حتی رئیس جمهور یې په دغه باندې متهم دی، کوم څوک چې د دوی رئیس جمهور و هغه په دغه. نو اوس دغه کوششونه دغه رقم کارونه څنګه ارزول کیږي؟ د پروګرام په دویمه برخه په دې باندې خبرې کوو چې موږ عملا دغه دوه میاشتې نه زیات وشلي او قانوني خلا کې هیڅ نه دی معلوم دا مملکت د کم قانون اساسي قانون کم قانون په اساس باندې دا فعالیت کوي، اجرات چې کیږي د کم قانون په اساس باندې کیږي، او د قانون خلا چې وي نو دا خو ډېر ستونزې پیدا کوي. دا څنګه باید حل شي، څه باید وشي، ولې دغسې دي، په دې باندې بحث کوو. سعادت صاحب ستړي مو شئ، په خیر راغلئ. کورو مدام ډېره موده وروسته هېواد ته راستانېږلی، بیا هم ستړي مو شئ، په خیر راغلئ. یو تعداد کسان سیاسي احزاب چې دي هغې که د سیاسي فعالیت خبره کوي خو حق هم دی او د سیاسي ګوند په توګه باید فعالیتونو ته ادامه ورکړي خپل، لیکن د پخواني حکومت یو شمېر چارواکي چې د هغې هویت فقط دا و چې په پخواني حکومت کې وزیر و یا بل څه و بل څه و، اوس هغې هم سره راټول شوي دي او غواړي کوشش کوي چې د مقاومت په نوم باندې یا د جلا وطن حکومت په نوم باندې یو څه فعالیتونه وکړي. دغسې حکومت چې د هغې رئیس جمهور باندې د میلیونونو روپو غلا تختولو او حتی د ملي خیانت پورې اتهامات دي او دغه اتهامات ته ځواب نه دی ورکړ شوی، نه دغه کوشش څنګه ارزوئ؟ خاز سلام کوم ځواک صاحب تاسې ته او سره ډېر وخت د محترمو کتونکو ته. معمولا یو د دولتونو په مقابل کې جګړه کول دي، هغه د په نړیوالو حقوقو کې که چېرته د مشروعیت مسله مطرح شي بیا هغه یاغیان بلل کیږي او تعریفي بیخي فرق لري. تر اوسه پورې لا د افغانستان اوسنی حکومت لا په دې درشل کې دی د رسمیت پیژندنې، ځکه مخالفینو ته یې ډېر زیات سخت نه تمامیږي چې دوی هغه کوي. البته په ساحه کې دوی لپاره ځای نشته، ځکه دوی ماته خوړلې، شکست یې خوړلی، په دې حد کې هم نه دی جنګ وکړي. مګر دوی همدغه ته فکر کوي چې همدا بیرون نه هم کوي او غږ پورته کوي. دا غږونه چې کله د رسمیت پیژندلو مسله حل شي دا بیا خپله خاموشه کیږي. یو په طبیعت کې حکومت یا سټیټ ان اگزایل چې ورته وایي، دې لپاره دوه درې اصل دي. یو اصل په هغه کې حقوقي دی چې حقوقي توجیه باید ولري. دویم نړیوال شناخت بنیاد ده چې څومره دولتونه ازریږي او په طبیعت کې دولت په رسمیت وپیژني، او تر دې دواړو ډېر زیات مهم اصل چې هغه دنیا کې معمولا ډېر زیات اعتبار ورکول کیږي هغه اخلاقي توجیه ده. اخلاقي توجیه معنا دا ده چې یو څوک هلته درېږي او وایي چې زه په طبیعت کې حکومت یم، عامه ذهنیت دنیا او د خپل ملک ورسره ومني. لکه کله مثال نازیانو فرانسه ونیوله نو دو ګول د دوی په طبیعت کې حکومت جوړ کړ، هم فرانسویانو هم دنیا هغه ملک اشغال سوی باله د هتلر له خوا ته نه موافق ورسره چې نتیجه یې ورکړه. دغه شېبه چې موږ تاسې غږیږو د په طبیعت کې ډېر زیات حکومتونه شته، مثلا د یمن حکومت په طبیعت کې دی، په ریاض کې دی. د ایران چې 1990 کال کې شاهي کورنۍ سقوط کړی ده، اوس د متحده ایالاتو په مریلند کې دوی هغه په طبیعت کې حکومت لري.
مگر کومنګ ایران مثال ورکو هغه شاه سره د تلګ در ریخي په خپل ټول کې درلودلې خود ایران د نوی حکومت ریخي کول په نظام کې په خلکو کې وسعت پیدا کول د حمایت هغه مخسی به معنا کړ سره د چې خواني شاه رسنې درلودلې تر اوسه پورې رسنې د شل ډیر کال فعالیت کوي ډیر کال نه ډیر هر څه کوي کومه نتیجه په نه مراتب کېږي او کراش افغانستان ته او دا حکومت چا په رسمیت نه دی پیژندلی کنه د ایران حکومت چې دی شاه دا چا په رسمیت پیژندلی دی نه نه دلته اساسي خبره هم دا ده یعنی په دنیا کې کوم جلا وطن حکومتونه چې دي هغه یو تعداد هیوادونو کې ټولو نه وي یو تعداد هیوادونو په رسمیت پیژندلي وي یا حداقل اړیکې ورسره لري او دغه په خوا کې یو بل شیم یو څه جغرافیه یا د دوی طرفداران چې یو ځای کې موجود وي یو شمېر موجود وي مثلا افغان مهاجرین که دلته یو تعداد خو مجاهدینو منطقې وي چې د هغوی تسلط ورباندې او دغه په خوا کې په لکونو مهاجرین د کرښې نه خواته یو وخت کې افغانستان کې هم د جلاوطن حکومت تشکیل جوړ شو نو ام خلکو ام یو څه جغرافیه وه اوس خو مخالفینو سره دغه یو هم نشته دی نو دغه عنوان ورکول ورته هغه فرق لري کوم شی چې تاسې وایي مجاهدینو یو وخت کې درلوده بیا طالبان هم درلوده هغه ته رامپ سټیټ وایي یعنی یو مشخصه جغرافیه یو ځای کې لري خپله دنده هم دوی خپل نفوذ لري هغه د هم په تبعید کې د حکومت یو ډول دی مګر هغه لږ در به حیثیت ډول دی دوی هغه شی نهشته یعنې وچ په وچه ما درته وویل چې اصلي هغه ډېر زیات مهم اصل په دې کې اخلاقي اصل دی اوس داسې فکر وکړئ د خلکو همدغلته حکومت درلوده همدلته وو تر دغه دوه میاشتې دوه نیم میاشتې مخکې دلته وو دوی په هماغه وخت کې دلته متروکې جزیرې وې یعنې ولس سره د دوی رابطه قطع وه بیا چې کله دوی د خلکو نه قرباني غوښتله دوی د خلکو زمن د مرګ خولې ته ورکول کله چې دوی د قربانۍ ورځ راغله دوی تیښته انتخاب کړه دوی لاړل دوی هغه وخت کې هم خلکو سره رابطه قطع وه او چې کله وتښتېدل او په دا تیښته کې حتی په مالي فساد باندې هم دوی توران شول دغه ټکی ډېر مهم دی یعنی شکست خوړل مات خوړل تښتېدل دا خو سیاسي ژوند کې راځي حکومتونه شکست خوري ماتېږي تښتي لیکن د خلکو پیسې دغه ملي شتمنۍ دا په دغه سي بیرحمۍ باندې چورکول چې بیا نور نشه وړلی هغه دی پاتې وي او هغه محافظین دي خپل منظور کې په ده شکل باندې بدنامي پېښه شلله پخواني چارواکو ته اوس هغوی بیا راځي او وایي چې مونږ حکومت جوړو نو دغه اخلاقي جواز تاسو چې دا ډېر کمزوری کېږي نه نه بېخي جواز ستا نه کمزوری خو یو حالت یې تهیي اخلاقي جواز نه لري دوی افغانستان خلاصه کوي د افغانستان نه بهر خپل مخونه چاته خدای نشي دا اوس هغه هیوادونو تتري تلي عمل ته د افغان دیاسپورا یا افغانان چې هلته کډوال دي د هغوی له ډاره دوی پټ ګرځي دا اوس تاسو مطمئنه اوسېږي هغه مشخصه څیرې هغه چې خلک همالته هم د لندن په واټونو کې هم ګیر کې وهي د سویډن په واټونو کې هم ګیر کې وهي او حتی ممکن ووژني او که په ابوظبۍ کې لاسته ورشي وهي که په دوبۍ کې لاسته ورشي هر ځای ته چې لاسته ورشو خلک هلته فزیکي چلند ورسره کوي ما هم دا وویله چې نه دوی حقوقي توجیه درته لري نه بین المللي مشروعیت لري او تر ټولو مهم دا ده چې دوی اخلاقي مشروعیت د دې ادا نه لري اجازه راکړي یو خبره وکړم ما پرون هم یو رسنۍ کې دا خبره وکړه که دوی کې لږ ذره وجدان وایي لږ ذره تر دې شېبې پورې موږ باید د دوی د څو کسان د ځان وژنې خبره اورېدلی وای نه په تبعید کې د حکومت درست سخت خبره ده د ځان وژنې لیکن که وجدان وایي حداقل دا خبرې خو باید داسې کول نه وای کړی یعنی امریکایي سرتېرو دلته ځې وجدان وایي که وجدان وایي ولې داسې کول دا صحیح ده زه درته وایم چې دغه استرالیایي سرتېري وو که برتانوي سرتېري وو که امریکایي سرتېري وو دلته راغلل جنګي جنایات یې وکړل د دوی په باره کې موږ او تاسې خبرونه واورېدل چا ځان ووژه څوک په رواني ناروغۍ اخته شول اما موږ او تاسې د خپل ګوره تر هغوی ډېر زیات بې وجدانه خلک وو دوی په ځای دسې موږ هسې خبره اورېدلی وای دا د اوس دا جرات یعنې دا د بې وجدانۍ بلکل هغه انتها ده د دوی چې دی لا اوس هم دومره سترګې سپینې دي چې لا اوس بیا د حکومت او د مقاومت خبرې کوي خو نړیوال قوانین په دې اړه څه دي یو تعداد کسان چې د میلیونونو ډالرو په غلا متهم دي ملي شتمنیو په
چور متهم دي یو خو داخل د افغانستان کې چې فساد کړی هغه خو بیل باس دی لیکن دې تک وخت کې هر یو چې وګوري یو دوسیه ورپسې شته دی چې دونه پیسې وړي په فلانکیزي کې ورنه ضبط شللی دلته ورنه واخیستل تللی د اتهاماتو تر حده پورې خو هر یو بوري دي دغسې اوس اتهام خو شته دی که نه په چا باندې چې د میلیونونو ډالرو د غلا اتهام وي نړیوال قوانین څه وایي جرم خو دی بالاخره دی تعقیب لاندې نشي راتللی راتللی شي اوس موږ منتظر یو همدغه ته چې کله افغان حکومت په رسمیت وپېژندل شي دلته ځینې حل لارې شته موږ خپله د افغانستان حقوق پوهان په دې باره کې خپلې مشورې حکومت سره شریکوو موږ هماغه رقم چې د انسان د قاچاق د وسلې د قاچاق د مخدره موادو قاچاق د جنګي جرایمو د ټولو په برخه کې داسې کنوانسیونونه لرو تړونونه لرو دنیا کې چې مجرم لپاره هېڅ ځای امن نه پاتې کېږي د مفسدینو لپاره هم یو کنوانسیون لرو هغه ته مریده وایي مریده کنوانسیون نو کله چې د رسمیت پېژندنو مسله حل شي زه شخصا خپله اوله دلته دا مسله تعقیبوم او موږ حکومت سره په دې باره کې په دوی فشار راوړو دلته هم باید تحقیق وشي بې طرفه مراجع هم باید وڅېړي او د افغانستان د شتمنیو د بیرته د اعادې لپاره او د دوی د محاکمې لپاره موږ د مریده کنوانسیون مطابق د دوی عدلي او قضایي تعقیب غواړو او هغه له نیکه مرغه افغانستان هم لاسلیک کړی امارات هم لاسلیک کړی انګلستان هم لاسلیک کړی امارات هم لاسلیک کړی ټولو لاسلیک کړی نو دا موږ دې مطابق موږ د افغانستان د شتمنیو د اعادې بیرته هغه کوو دعوه کوو بلې درست خبره اوس نو په دې کې بنده ده چې د افغانستان حکومت په رسمیت وپېژندل بلې د افغانستان حکومت حتی هغه نږدې دوستان هم په رسمیت نه پېژندلې په دې کې یو سلسله غوښتنې دي یو سلسله یو خو د افغانانو غوښتنې دي د یو افغان په توګه زه حق لرم چې خپل حقوق خبره وکړم څه چې زما زړه وي هغه د سیاسي نظام په اړه هغه غوښتنې مطرح کړم لیکن یو تعداد مثلا د سیاسي مشارکت خبره کوي نړیوال د ښځو د حقوق خبره کوي او په دې دلیل باندې دا حکومت تر اوسه پورې رسمیت نه دی پېژندل شوی څه وکړي دا حکومت باید دغه خبره دغه مشکل در رسمیت پېژندلو ځکه دا خو ډېره ستره فاجعه زېږوي وروسته په هغې خبرې کوو څه باید وکړي اصلا طالبان داسې یو جریان نه دی چې دغه یو ویشت کاله مخکې شروع شوی یا شل کاله مخکې دوی دا جګړه کړي طالبان د دې نه مخکې هم یوه مرحله لري او هلته یا ځینې اشتباهات وبولم اشتباهات سړی وایي هر څه چې سړی په باندې نوم کېږدي په هغه وخت کې وشو یا هغه وخت کې هم دنیا هم ډېر زیاتې غټ اشتباهات و له کبره ډک چلند وکړه خو بالاخره دغه حادثه وشوه د سپتمبر یولسمې حادثې نه وروسته چې کله امریکایانو د مشروع دفاع تر عنوان لاندې په افغانستان باندې تجاوز وکړ په هغه وخت کې بوش اعلان وکړ چې یا موږ سره یا مقابل لوري سره یعنی دریم کرخه پرې نه خود لغه وخت کې حتی ډیر زیات مخالف دولتونه هم ځکه د امریکا څنګه ونیو چې د سپتمبر یولسم حادثه په موږ وانه وړي ځکه امریکا هم داسې تعریف ورکړ نو دا شل یویشت کاله کې د طالبانو تحریک د هغې حادثې جرمي شریک په توګه قلمداد شو شل یویشت کاله دوی پسې همدغه هیوادونو یعنی هم په سافت پاور کې په نرم قدرت کې چې هغه تبلیغات و هغه ډیپلوماسي وه او هارد پاور یا سخت هغه خو یې جنګ و عملا جنګ یې ورسره کوو دوی ته زښت ته ډېر داسې یو هویت ورکړی هم دې نړۍ چې هغه دوی خپله په خپلو خبرو کې هم اوس نښتې تمایل لري علاقمندي لري دا ټول طالبان دا ځل زښت ته ډېر هوښیار کار وکړ ډېر زیات یعنی واقعیت دا دی چې دوی یو خاصه فرهنګ سازي وکړله د افغانستان سقوط ډیر زیات د ویتنام سقوط ته ورته دی سایګون په 1903 اخر کې تاسو یادونه کړې وه مخکې ما ویلو چې ورځ به سایګون ما ویلو چې د افغانستان سرنوشت ورځ سایګون ته ورته کیږي متاسفانه ماز شو او له نیکه مرغه بیا ځینې کارونه چې هلته وشول دلته ونهشول مثلا هلته یو مشخص خلکو ټبر و د وایټ په نامه هغه د امریکانو ملاتړ کړی هوچیمین په 1989 کال کې مړ شو د هغه نه مخکې د دوی د عام وژنې حکم صادر کړی هوچیمین د شمالي ویتنام
یاد بیت کنگانو چې هغه عنوان د دوی د جنگیالیو د هغوی رهبر او دوی چې راغلل هلته یې قتل عام وکړ ټول یې ووژل وزیران یې ووژل کورنۍ ورته ووژلې چا چې په حکومت کې کار کړی وی ووژل او ځکه ډېره غټه انساني فاجعه رامنځته شوه مګر طالبان دا ځل فرهنګ سازي وکړله تر ټولو هغه روایتي دښمنان دوی نه یعنی سړی صادقانه ووایي بې طرفانه قضاوتو کې طالبانو هغه شی ځان نه وښودل چې تر اوسه پورې د دنیا په جنګونو په تاریخ کې داسې مثالونه بیانوي یا به استثنا کم ځای کې وي دوی اوس دغه د خپل هغه هویت چې دنیا ورکړی و د خشونت او د تشدد دوی د دې برعکس وښوده د همدې لپاره خو اوس طالبان په رسمیت پیژندل سوي نه دي مګر زخته ډېرې پراخ بینالمللي اړیکې ورسره شته تېره زمانه کې کوم یاد وي درې هېوادو په رسمیت پېژندلې وي یوازې درې سفارتو په کابل کې نور هېڅ نه و اوس د روسیې سفارت شته د ایران شته د ترکیې شته د چین شته یعنې ډېر زیات هېوادونه دي صحیح ده لیکن امریکا همدغه طالبانو سره چې جنګ کوو یو وخت کې تروریست بلل بیا وروسته ورته ویل چې نه دا تروریستان نه دي باغیان دي خبرې وکړلې خبر په نتیجه کې بالاخره دوحې توافق وشو او د امریکا د بهرنیو چارو وزیر او ملا برادر سره یو ځای ودرېدل او سولې توافق یې امضا کړ دا کار که کوي چې رسمیت پېژندل نو یعنې هغه ذهني آمادګي چې وه چې تر اوسه پورې دغسې دښمنانو اوس رابطه څنګه وکړو نو هغه کار خو شوی و دوحا کې دا کار وشو ټولو دنیا مخکې طالبان ناست وو او خاطر امریکایان ناست وو توافق وشو او دغه توافق تجلیل کړ طالبانو یو رسمي گذشته موکو د بریا د اعلان په توګه هغه وخت چې دا قابل د قبول وس ولې قابل د قبول نه دی وس ولې دا مشکل دی امریکا ته چې عمدغه طالبان چې اوس یې ټول واک نیولی ټول افغانستان باندې حاکمیت دی ستاسو په قول انتقام یې وانخست او یو پاته تیب هغه څه چې توقع وو هغه څه ونشلی وو ستره فاجعه رامنځته نه شلله بیا یې په رسمیت نه پېژني یعنی دلته نه ښکاري چې اصلا سیاسي نیت کې څه فرق دی ښایي دوهې تړون خوځښت ډېر د امریکایانو د هغه په اړه وو د مداخلې پای د نظامي حضور پای په باره کې وو او د دښمن په توګه یې تړون ورسره وو که دوی هم د دښمن په توګه تړون ورسره وو که هغه هم اوس یو نوی فصل باید خلاص شي امریکایان ته سخته ده اسانه نه ده یعنی د لپاره درګرده لګیا دي یعنی مقدمه ورته ټولیږي همدا روسانو څه ده اوس ډېره ښه رابطه لري په تېر وخت کې د دوی مقابل لوری ته مویل او وسله یې ورکول همدې مرکزي اسیا عملاً ادرس ورکو ځای ورکو همدې ایران په تېر وخت کې پیسې ورکولې دوی مخالفینو ته اوس دوی لپاره دا وضعیت ډېر زیات فرق کړی دا اوس هم هغه په انګریزي کې سایلنټ ریکګنیشن څه ورته وایي یعنې خاموشه په رسمیت پېژندنه طالبانو سره بحث ده دا اوس سفارتونه خلاص دي دا اوس فعلا د طالبانو رهبري ډېر برخه د بهرنیو چارو وزیر په شمول باندې مسکو فارمټ کې دا اوس ناسته لري څو ورځې مخکې په قطر کې وه بیا به په قطر کې کېږي په نورو ځایونو کې به کېږي نو دوی یعنې رسمیت پېژندنې ته نږدې دي خو دنیا ځینې شیانو کې ځینې مواردو کې شاید احتیاط کوي چې هغه احتیاط ولې کوي کېدای شي په هغه وغږېږي درست اوس یو لنډه دمه لرو د مینې وروسته بیا نو په دې باندې غږېږو چې طالبان څه وکړي او دنیا رښتیا څه غواړي په دې خبره باندې وږېږو یوه لنډه دمه د مینې وروسته بحث دی دمه